رسول چې کوم نخې اصحاب تویلی نن هغه دی راغلی رسول چې کوم نخې اصحاب تویلی نن هغه دی راغلی رسول وی اصحاب چې اخر راشي وختونه خراب بشي نیتونه سوکڑی بای زلزلی بای علاقی گی با مالونا تبا بشی پسلونا یو سوال بنا قبلی گی که هر سوک کوی سوالونا شی بن با بارانونا دشمن با پلارا زویشی لور بای مور تا قاری دلی ننها غدی راغلی رسول چې کوم نخې اصحاب تویلی نن هغه دی راغلی دشمن برور درور شي په ظاهره به تبلیغ وي خو پټ به منافق وي لباس پیدا عالم وي د زړګي نه به سارق وي دشمن به د خالق وي بس غالی با مالونا پا دولت با دیر شخوی پا دی با موافقوی کنزل او پا غیبت پا ده هر چا خلوی ناولی ننها غدی راغلی رسول چی کامی نخی اصحابو تویلی ننها غدی راغلی کنزل او چو غلی کی با ده هر سڑی نظر وی گناه نبا خبر وی باطل تب حق وای ورز بی هیره ده مخشر وی چی لاسی پچا بر وی گاون با ده گاون آتول پسا گو مرور وی غمونا بی پسر وی برکت او محبت پیدا هر چا د کورت لی نن هاغه دی راغلی رسول چې کوم نخې اصحاب تویلی نن هاغه دی راغلی په کور کې به وي سیار ټلویزن د هر یو کس وي د مون سره به یې قص وي مرګ یې بت نه هېرې د دنیا په ژوند به مس وي آخر به یې ټوله بس وي راګیر به په ګناه کې وي هر څوک چې څومره یې وس وي د ښځو به میلس وي واکداري به شي ښځې خاوندان به یې ورته غلي نن هاغه دی راغلی رسول چې کوم نخې اصحاب تویلی نن هاغه دی راغلی خاوند به بیا د ښځې مخکې ناس لکه غلام وي هر وخت به لاس په نام وي ظالم به ورته پادشاه مسلط شي په دین اسلام وي خفه به ټول عوام وي شاعر خیات الله وای چې زما ښکلی کلام وي د ډیرو به ورته پام وي حدیث ته محمد دی ما په دې اشعار لیکلي نن هغه دی راغلی رسول چې کوم نخې